بسم الله الرحمن الرحیم ربی زدنی علما نن من بیا د کلاس 9 میتھمیټکس چیپټر نمبر 1 کې ایکسرسایز 1.5 سال کو په دې کې موږ څلور کوېشن مخکې حل کړي دي او نن د دې موږ پنځم کوېشن کوو د دې ایکسرسایز کې پنځم نمبر کوېشن او په دې پسې نیکسټ کوېشن نمبر 6 دا دوه بالکل یو شان دي صرف دا میټرس چینج شوی دا مطلب دا فیګر چینج شوی دی لکه 2 0 راغلی -1 راغلی د کې بي زموږ سره 1 -1 -3 راغلی نو ورپسې به چې کوم دی پای کې دا فیګر بدل شوی دی د دلونی بدل 0 -1 2 1 راغلی په دې بل 2 3 او 1 او 0 راغلی نو دا جلدی څه پروف کول غواړي کنه هو به دغه به موږ سره به نیکسټ کوېشن کې پروف کول دي نو ریاض دا به ځان خپو کوي دا نیکسټ پستاو د پاره بیا اسایمنت شي دا خپل وکړي دا ګو 2 منټ سمون راکړي دي او موږ ته سو به دغه دوه درې پارټس دي موږ ته لاول سمول کا فایند وای اے بی دا اے بی ملټیپلایډ کړي دی اے بی سره راځي دا ول اے بی معلومول غواړي دویم نمبر سره چې بی اے ملټیپلایډ کا بیا وای اے انورس او بی انورس معلوم کا 3 شو او بیا وای شو دیٹ دا یو رزلټ چې موږ دا معلوم کړي دا اے بی هول انورس برابرۍ د سره د بی انورس او بل ځکه بیا وای بی اے هول انورس برابرۍ د اے انورس ماینس بی انورس یا ماینس اون چې راځي دا موږ سره راځي انورس هو گئی دا معلومول غواړي څلو فیصد هغه مطلب دا کوېشن موږ سره لینتي دی بار تاسو پیپر کې څه دی یو پارت راځي ټول راځي او دا چې موږ کوو کنه لاو دا یو پارت تیار کوو دا ولې زموږ سره ود نمبر سره دا اے بی معلومول غواړي چې دا اے بی زموږ سره د رزلټ سره راځي نو اے بی څه دی اے بی ملټیپلیکیشن دی کنه نو تاسو به اے بی ولګئ د اے په ځای اے میټر سوري کو سره غل دی 2 دی 0 دی او بل سره -3 دی او 1 ناغل دی دا غرنګ د بی په ځای د بی میټر سوري کوي بی میټر سره غل دی 1 دی -1 دی او -1 دی او 3 دی دا اوس اے بی موږ خپل ځای راغوښو او دا چې ملټیپلای کوو سم به موږ مخکې چې ذکر چې ملټیپلیکیشن کیږي کنه دا رو ملټیپلای کیږي دا رو ملټیپلای کیږي شاسه د کالم سره نو دې رو لا ونټ کې د کالم د لاون سره 2 1 0 2 بشي بیا پلس او ماینس شو او 1 0 0 راغی دا فرست رو د پس کالم سره ملټیپلای شو دا رنګ اوس دا فرست رو ملټیپلای کیږي سره سیکنډ کالم سره نو دا 2 او -1 چې ملټیپلای شي نو سره شي -2 او 3 او 0 چې ملټیپلای شي 0 بشي هاو د قرنګ سیکنډ رو چې کوم دی دا سیکنډ رو هم لاول د لونی کالم سره ملټیپلای شي بیا د دویم کالم سره نو -3 او -1 چې ملټیپلای شي نو ماینس او ماینس پلس شو 3 1 3 راغی بیا دا 1 او 3 چې ملټیپلای شي نو 3 1 3 راغی دا بو دا مسکی کی دا 3 سوري دا سیکنډ رو په موږ د لونی کالم سره ملټیپلای کی موږ دویم سره وکړه دا 3 په ځای ملټیپلای شي د 1 سره نو -3 1 -3 راغی او دا 1 په -1 سره شي نو ماینس راغی 1 1 1 راغی اوس په دا -3 دا -1 سره شي نو دا سره راغی -5 پلس 3 1 3 او دا 1 او 3 چې ملټیپلای شي نو 3 1 3 راغی بیا په څو لګو دا اے بی زموږ سره په خپل ځای راغی او ایزی کوډ د انسان سره راغی د 2 رقم ایزی کو 2 دی راځي او -2 دا پلس کوی -2 راځي او دا -3 او -1 دی نه بسره شي -4 بشي او 3 او 3 چې پلس شي نه بسره شي 6 پر راشي دا زموږ سره راغی دا اے بی معلوم شو اوس معلوم غواړي دا اوس وي ته بی اے هم وکا اوس په ځان باندې بس زه کو بیا سیکنډ نمبر بی اے معلوم کوی چې دا بی اے ملټیپلای کو دا غي نه سره رزلټ راځي نو ګوره بی زموږ سره غل بی اے د بی په ځای به د بی میټر سره شي بی میټر سره غل دی دغه 1 دی -1 دی او -1 دی او سو 3 راغل دی او د اے په ځای به اے میټر سره غوي پای کې سره غل دی پای کې 2 دی 0 دی او -3 دی او 1 دی دا چې ملټیپلای کوو نو د ملټیپلیکیشن دغه ضرورت طریقه ده چې دا په سو شي دا رو به د لونی کالم سره ملټیپلای شي نو 2 1 2 بشي او -1 او -3 چې ملټیپلای شي نو -5 پلس شو 3 1 3 بشي دا چې د لونی کالم سره ملټیپلای شو اوس په دا دغه سیکنډ کالم سره نو 1 او 0 چې ملټیپلای شي 0 بشي او پلس او ماینس شو 1 1 1 بشي دا رنګ اوس دا دویم رو د لونی کالم سره نو -1 او 2 -2 بشي او پلس او ماینس شو 3 3 9 بشي بیا دا -1 او 0 0 بشي او 3 او 1 چې ملټیپلای شي دینه بسره شي 3 براشي نو مطلب دا چې موږ سره بی ای چې ملټیپلایډ کو دا غي نه سره رزلټ راغی دا رزلټ راغی 3 او 2 چې پلس شي دینه 5 راشي او -1 او 0 -1 راغی او -9 او -2 -11 بشي او 3 او 0 چې پلس شي نه بسره شي 3 براشي نو دا زموږ سره یو دا ای بی معلوم شو دا وی او دا زموږ سره معلوم شو دا بی ای معلوم شو وس معلومول غواړي نیکسټ وس دا وی ای انورس او بی انورس معلوم کوي زموږ سره وګورئ چې موږ دا اوس معلومات 3 نمبر کنه په دې کې سم معلومول غواړي ا انورس هم معلومول غواړي او بیا سره بی انورس هم معلومول غواړي نو تاسو بلول چې موږ دا ا انورس معلومو چې د ا انورس رزلټ سره راځي نو ا میټرکس پوری وو ا میټرکس زموږ سره غلې او خدا راغله کنه 2 0 او سره غلې -3 1 راغله
کله چې میټرکس موږ انورس معلومون موږ څنګه ډول نمبر ودا ډیټرمنټ آرو ډیټرمنټ بتاو دا وایي ډیټرمنټ سره دا ا دی دا به ډیټرمنټ شي ډیټرمنټ څه ته دا کراس ډایګنال ملټیپلایډ کا دا سره شي 2 1 2 بشي بیا ماینس راغی او ماینس 0 راغی نو د دې زموږ سره راغی 2 چې 0 لګي نو 2 راځي ډیټرمنټ 2 راغی اوس انورس معلومو نو د انورس فارمولا سو چې زموږ سره ونه ور د میټرکس ډیټرمنټ بشي او n to adjoint of the matrix بشي adjoint of a بشي نو دا زموږ سره a انورس خپل ځای راغی او دا راغی ډیټرمنټ سره راغلی 2 د په ویری ولګوي او د دې بسوګه adjoint څه ته وایي دا دوه ځای بدلږي نو 1 بدلی راشي او 2 بدل دا فرست ډایګنال کوم الیمنټس دي دا به ریپلیس کړي ځای به بدل کړي او سیکنډ ډایګنال به ساين چینج کړي نو 0 ته ساين دیږي او دا -3 به سره شي دا +3 شي دا موږ معلوم کو دا زموږ سره a انورس معلوم شي اوس دی وسو b انورس هم معلوم کړي b انورس نه سره رزلټ راځي اوس ګور چې b انورس معلوم کړو موږ b میټرکس ولیکو نو b میټرکس زموږ سره غلې اخو 1 دی -1 دی او بیا -1 دی او څه شی 3 دی لاول نمبر د ځان څخه کو ډیټرمنټ به څنګه راشي چې دا ډایګنال ملټیپلایډ شي نو 1 او 3 نو 3 راغی بیا خلک ماینس ولګي بیا سیکنډ ډایګنال ماینس او ماینس به شي پلس او 1 1 0 1 راغی نو د b ډیټرمنټ سره شي د 3 چې کو 1 ماینس نه سره شي 2 به راشي دا زموږ سره راغی دا معلوم شي ډیټرمنټ 2 راغی اوس موږ ځان سم معلومو موږ ځان b انورس معلومو نو د b انورس فارمولا صحیح 1 اوور دغه b ډیټرمنټ بشي او n2 adjoint of that matrix بشي adjoint of b بشي ها نو دا b انورس په خپل ځای راغی اوس پکې ویری ولګوي د b ډیټرمنټ ویلیو سره لا 2 رااله دلته به 2 ریپلیس شي او د b adjoint وکړي b میټر سره دا به ریپلیس کوي 1 او 3 به انټرچینج شي نو 3 به دلته کې راشي او 1 به دلته راشي او د دې دوه وساین چې دوه نیگیټیو دي دوه پازیټیو شي الیمنټس خپل ځای باندې دا زموږ سره راغی دا b انورس راغی ٹھیک شو دا له نه زموږ سره وشو a b هم معلوم کو دا رزلټ راغی د b n دا رزلټ راغی او زموږ سره a انورس دلته کې معلوم شو او b انورس دلته کې معلوم شو دا څلور دا معلوم شو زموږ سره اوس د دې په هیلپ باندې بوس مخکې موږ دا پروف کو چې a b هول انورس برابر چا د b انورس او دا رنګ بیا د b په هیلپ باندې بدابل کنډیشن کوالیفای کوم صحیح شو اوس دې کو چې دا میټرکس موږ له پکار دي کنه زه دا نور مو کومه کته د نسخې شړا سره غواړي ته سب 10 کیلومتر زره پاتې کوم څنګه دا موږ مخکې هیلپ راکړي ٹھیک شو اوس a b مالا پکار دی نو دا نور دلته دا زو د کومه کټ کومه a b ٹھیک شو او دا a b بزرګ ګډ برول چې په سپیس خالی شي دا a b نه دا موږ معلوم کو دي سره رزلټ راغی دا رزلټ باندې کولی دا چې تاسو معلوم کو دا 2 دی او -2 دی او -4 دی او سره غل 6 دی ٹھیک شو دا a b راغی د b نه سره راغل د b دا رزلټ معلوم پکار دی نو b n دغه د بزانو دلته کې راچوت کو بره ویل کو ځان ته آسان شي نو دلته کې به موږ سره شي دا راغی او دا سره شي دا b a شي د b n سره راغی دا غینه 5 راغل -1 دی او -11 دی او شی راغل 3 دی دا b نه راغی ها اوس د a انورس سره راغل دا a انورس معلوم شي دا ځان دلته کې ولګي a انورس دا سره برابر راغی د 1 over 2 راغی او n2 څه پاتې شو 1 0 3 2 راغی دغه رنګ b انورس سره رزلټ راغل دی b هم معلوم کو دا غینم دا راغل 1 over 2 راغل دی او n2 سره راغی 3 راغی 1 1 1 راغی دا زموږ سره دا بل میټرکس کوم دی هغه راغی ٹھیک شو دا ځانو سره مو کو چې مخکې نو سوال ډیولپ کو ها په دا باندې دوه اړوس پروفس دي زموږ سره کنه د دې په هیلپ باندې چې را a b هول انورس برابرۍ د b انورس into a انورس موږ دا لونه کنډیشن اوس ویریفای کوو دا ټیک ته ټیک نه رہے دا کوېشن زموږ سره دا اوس وګورئ غواړي چې دی و چې a b او هول انورس چې کوم دی دا برابر د چای د b انورس into a انورس اگر لګي څه پکار دی a b انورس پکار دی کنه a b معلوم کړل دا راغلی زه به د انورس معلوم کوم او به چې کوم دا a انورس او b انورس موږ دا ملټیپلایډ کو چې دا دوه تر پوند رزلټ موږ سم راته دا موږ سره ویریفای شي یا بشو شي ٹھیک ده اوس ګورئ د دې موږ د LHS څنګه راولو LHS سره راغلی LHS موږ سره راغلی چې دا a b راغلی او هول په سره راغلی انورس راغلی نو د a b انورس معلومو نو جوړو لاول بزان دا a b ولیو a b څه شی a b معلوم کړل کنه دا میټرکس دی سره راغلی 2 دی -2 دی او -4 دی او سره 6 دی د دې وځه څه کول غواړي انورس معلوموم خو د انورس لپاره ضروري خبر ده کنه تاسو بدلون نو معلوم وي دی ډیټرمنټ معلوم وي د دې ډیټرمنټ څنګه معلوم شي دا a b بدانه ولیکئ ډیټرمنټ به څه برابر شي دا کراس فیګر ملټیپلای کوي ډایګنل 2 او 6 سره راشي 12 پر راشي بیا ماینس ولیکئ بیا دا ملټیپلای کوو نو ماینس او ماینس پلس راغی 4 2 8 راغی نو په دې کې زموږ سره دا a b چې کوم معلوم کو
صحیح شو د دې 12 نه چې تاسو اډ لګئ څه به راشي 4 دا پوز سو ډیټرمیننټ شو خو موږ دا څه معلومو نور کوېشن به زموږ دلته کې لاړ شي صحیح شو موږ ځان دا معلومو چې دا اے بي چې کوم دی که نه د انورس سره د انورس معلومو دا برابر د صحیح دا به 1 اوور دغه اے بي ډیټرمیننټ انټو اډجاین اف دغه اے بي وای ٹھیک شو دا اے بي زموږ سره راغی هول په سره راغلی انورس دی 1 اوور د دې ډیټرمیننټ موږ څه معلوم کو 4 راغی د په ځای بدل کې دا 4 راشي ٹھیک شو او انټو اډجاین اف اے بی میټرکس موږ سره دا راغلی دا به انټرچینج شي دا 2 او 6 په دلته کې راشي 2 به د ځای ته راشي او دا 2 به ساين چینج کې دا -2 -4 دی دا به دوانه +2 او +4 وشي دا زموږ سره د لیفت ساید حل شو دا غي نه دا ریزلټ راغی دا ریزلټ راغی اوس موږ دا سو ار ایچ اس پر اولو اب دا حل کو چې دا غي نه موږ سره ریزلټ راولو ار ایچ اس سره غلې او خدای چې بی انورس او انټو اے انورس دا دوه ملټیپلای کول غواړي اوس ګوره دا موږ سره دواړه شته دا بی انورس بیا ولیکو او انټو اے انورس بی انورس مخکې دی د بی انورس ویلیو دا راغلی سره غله دا ویلیو راغلی دا سره غله 1 over 2 دی او n2 سره غله 3 1 او 1 1 بیا ملټیپلای کوو تاسو اے انورس دا ویلیو راغلی دا سره دا وی 1 over 2 او n2 میټر سره غله 1032 1032 راغلی ٹھیک شو ها اوس ګورئ بی انورس انټو اے انورس از ایکوال ټو دا بهر فیګر د میټرس نه چې کوم بار دا بار ملټیپلای کړئ بار الته 1 over 2 دی درې 1 over 2 دی نو 1 over 2 چې 1 over 2 سره ملټیپلای شي راشي 1 over 4 بشي ځکه لا پاسه ملټیپلای کوي 1 over 1 او لاندې 2 over 4 شو او میټرس د میټرس سره ملټیپلای کوي میټرس هغه دغه دا رو ملټیپلای کوي د کالم سره نو 3 او 1 چې ملټیپلای شي نو 3 1 زر 3 بشي بیا پلس بشي 1 او 3 چې ملټیپلای شي نو 3 1 زر 3 راغی دا فرست رو بو د سیکنډ کالم سره ملټیپلای کوو نو 3 او 0 چې ملټیپلای شي 0 شو او 1 او 2 چې ملټیپلای شي نو څه بشي 2 بشي ها اوس دا ملټیپلای کوو د دویم رو د پس کالم او سیکنډ کالم سره بیا نو 1 او 1 چې ملټیپلای شي 1 ته راځي او 1 او 3 چې ملټیپلای شي نو 3 1 زر 3 راځي بیا 1 او 0 چې ملټیپلای شي 0 راځي او 1 او 2 چې ملټیپلای شي نو 2 ته راځي دا به سره شي زموږ سره بی انورس انټو اے انورس از ایکوال ټو سره راغی 1 over 4 راغی او 1 over 4 شو او دلته سره راغی 3 3 چې پلس شي سره شي 6 شو او 2 او 0 0 راغی او 3 او 1 چې پلس شي 4 بشي او 2 او 0 چې پلس شي څه بشي 2 بشي دا زموږ سره د رائټ سایډ نه اثر راغی اوس یې موږ کمپیر کوو د لیفت سایډ نه سره راغلی 1 over 4 نو د لیم سره راغی 1 over 4 میټرکس سره راغلی 6 2 4 2 نو د لیم 6 2 4 2 او دغه زموږ سره ریزلټ سره راغی سیم راغی دا زموږ سره څه شو دا یو قسمه پروف شو یا ویریفاید شو هنس پروف ها اوس دغه څه دی زموږ سره یو بل فارټ ټی کنه تاسو درې سي شاټ اوس واجوالې دی کنه چې مخکې زو اوس د دې بل فارټ دا دی کنه دا اوس د دې په خوا ریموو کو نو دا کوېسچن به ځکه دا د دې په هیلپ معلومول غواړي د دې بل پارت سره بل پارت دا یو دی دا یو بل پارت دی دا څه وایي دا تو ځانو څه ویل پروف چې دا بی اے هول انورس په برابري د چا وایي د اے انورس او n2 موږ سره بی انورس د دې به دا برابري د څه د خپل غواړي ٹھیک شو په دې کې بیا زموږ سره ایچ اس په ځانوالو ال ایچ اس سره غلې چې بی اے هول انورس نو لور وځانه موږ بی اے میټرکس ولیکو چې بی اے میټرکس سره موږ معلوم کړل کنه دا راغلی دی بی ان سره راغلی 5 دی -1 دی او -11 دی او سره 3 دی د انورس لپاره د پکار چې موږ د دې بی اے ډیټرمینټ معلوم کو نو ډیټرمینټ څه ته وایي چې دا کراس فیګر ملټیپلای کوي کوم چې ډایګنل لري ولنه 5 3 زر 15 بیا ماینس ولګي بیا ماینس او ماینس پلس 11 زر 11 راغی نو دې سره راغی دې زموږ سره دا بی اے ډیټرمینټ برابر شو د چا د 15 چې 11 لشي نو 4 ته راځي بیا به دغه رنګ دا نور کوېسچن زموږ سره دلته کې لاړ شي موږ څه معلومو موږ د بی اے څه معلومو انورس معلومو نو بی اے انورس د څه برابر وشي فارموله چې 1 اوور دغه بی اے د ډیټرمینټ په واسطه شي ډیټرمینټ په واسطه شي او بیا به صحیح انټو اډجاین اف د دې میټرکس په شي د بی اے والا سره بیا اوس ګوره دا بی اے هول انورس په خپل ځای راغی دته په ځای ویلیو ولګوه د بی اے ډیټرمینټ سره راغلی 4 دته په ځای به 4 راشي او دلته کې دا زموږ سره راغلی دا اډجاین څه ته وایي چې دا دوه راونی ټکي به ځای چینج کی
دا فرست ډایګونل 3 او 5 په انټرچینج شي نو 3 به موږ دلته ګورو او 5 په دغه ته لاړ شي او دا دوه ساين چې دا -1 او -11 د دوه او +1 او +11 به جوړ شي دا زموږ سره د لیفت ساید نه دا انسر راغی اوس ګورو چې د رائټ ساید نه سره راځي ار ایچ اس زموږ سره راغلی هغه دا دی a inverse n to b inverse دا دوه ملټیپلایډ کوي اوس په بیا موږ ځان وګورو a inverse او سره راغی b inverse د a inverse ویریو سره راغلو دا راغلی دا ویری بیا راغلی نو 1/2 بشي او n to میټرکس راغلی 1032 ملټیپلای کوي د b inverse سره اس راغلی هغه 1/2 راغلی او میټرکس راغلی 3111 هغه ضرورت طریقه د ملټیپلیکیشن دا a inverse b inverse خپل ځای راغوس کوي دا بهر فیګر سره ملټیپلای شي 1/2 چې ملټیپلای شي 1/4 ته راځي او میټرکس ملټیپلای کوي هغه ضرورت طریقه دا رو ملټیپلای کیږي چې راځي کالم سره نو 1 او 3 چې ملټیپلای کړي نو 3 1 3 او 1 او 0 چې ملټیپلای شي نو 0 1 0 شو بیا دا اولنی رو د دویم کالم سره نو 1 او 1 چې ملټیپلای شي 1 بشي او 0 او 1 چې ملټیپلای شي نو 0 بشي اوس دا رنګ دویم رو د اولنی کالم سره بیا دویم سره 3 او 3 چې ملټیپلای شي نو 9 بشي او 2 او 1 چې ملټیپلای کړي 2 1 2 بشي بیا دا دویم رو د دویم کالم سره نو 3 او 1 چې ملټیپلای شي 3 بشي او 2 او 1 چې ملټیپلای شي څه بشي 2 بشي زموږ سره راغی a inverse n to b inverse د څه برابر شو 1/4 شو او 3 او 0 چې موږ پلس کو دینه به 3 راشي 1 او 0 چې پلس کې 1 راځي 9 او 2 نه 11 راځي او 3 او 2 سره راځي 5 راځي دا زموږ سره د رائټ ساید نه د انسر راغی اوس موږ کمپیر کو دا غي سره اوس بار 1/4 راغلی دلی هم 1/4 دی هغه مې سره 3 1 11 5 نو دا هم 3 1 او 11 5 دی دواړه زموږ سره سي لیفت او رائټ زموږ سره سیم دي دا زموږ سره اوسما پروف شو ٹھیک شو ها دې سره زموږ سره دا ایکسرسایز کې کوېشن بل پاتې شو کوېشن نمبر 6 هغه هو بو د قصير افسب د مرز د ایلیمنټ بدل شو نو د څنګه ا بي معلوم ول دي التم ا بي دی بي د ام بي بس او دا دوه کنډیشن التم افرو کولی یا ویریفای کولی او دلی هم دي امید ده چې تاسو په دې باندې پوښښ وي دغه بازار په خپل تاسو ټرای کړئ که حال پته تاسو پرابلم وو کمنټ کې منشن کړئ موږ بیا دوباره وباسو اوکے ثانک یو